I also said yes. ما هم او اوی. ما هم او اوی. I don't need this. زما دا نه دی پکار. زما دا نه دی پکار. I will get out right now. زه اوس بهر ته وځم. زه اوس بهر ته وځم. We've tried everything. مونږ هر څه وازمیل. مونږ هر څه وازمیل. What else did he say? هغه نور څه وی. هغه نور څه وی. We'll have some fun. مونږ به لږې مزې وکړو. مونږ به لږې مزې وکړو. You will forget all about it. ته به په دې اړه هر څه هېر کړې. ته به په دې اړه هر څه هېر کړې. There is no way. هیڅ حل نشته. هیڅ حل نشته. I am leaving this room. زه دا خونه پرېږدم. زه دا خونه پرېږدم. It's not that bad. دا دومره هم بد نه دی. دا دومره هم بد نه دی. No one will notice. چاته به پته ونه لګي. چاته به پته ونه لګي. I swear. زه قسم کوم. زه قسم کوم. Just come on. بس راځه. بس راځه. He was staring. هغه بد بد کتو. هغه بد بد کتو. It's all on me. دا ټول په ما دي. دا ټول په ما دي. I need some help. زما لږ کومک پکار دی. زما لږ کومک پکار دی. There is only one way. یوازې یو لار ده. یوازې یو لار ده. Good luck to you. خدای دې بریالی کا. خدای دې بریالی کا. Excuse me sir. بخښنه غواړم ښاغلیه. بخښنه غواړم ښاغلیه. You've got a little something. ستا سره لږ څه دي. ستا سره لږ څه دي. This is it. هم دغه و. هم دغه و. Did we miss it? آیا موږ نه دا پاتې شوی و. آیا موږ نه دا پاتې شوی و. We actually missed it. دا موږ نه په رښتیا سره پاتې شوی و. دا موږ نه په رښتیا سره پاتې شوی و. This is insane. دا لیونتوب دی. دا لیونتوب دی. What's the big deal? په دې کې څه غټه خبره ده. په دې کې څه غټه خبره ده. Listen, I gotta talk to you. واوره تا سره می خبره ده. واوره تا سره می خبره ده. That's huge. دا ډیر غټ دی. دا ډیر غټ دی. Why wasn't I invited? زه ولې راوغوښتلی نشوم. زه ولې راوغوښتلی نشوم. How did I tell her? زه هغې ته څنګه وویم. زه هغې ته څنګه وویم. I was just testing you. ما خو ته صرف ازمییلې. ما خو ته صرف ازمییلې. We were talking about you.
مونږ ستا په اړه خبرې کولې. مونږ ستا په اړه خبرې کولې. What do you think we should do? ستا په خیال مونږ له څه کول پکار دي. ستا په خیال مونږ له څه کول پکار دي. That's a good question. دا یو ښه پوښتنه ده. دا یو ښه پوښتنه ده. Sounds great. ډېر ښه. ډېر ښه. That was so unlikely. دا ډېر ناشونی و. دا ډېر ناشونی و. I wanted it. ما دا غوښتو. ما دا غوښتو. Do you want to go? آیا ته تلل غواړې؟ آیا ته تلل غواړې؟ Of course we are. یقیناً مونږ یو. یقیناً مونږ یو. We left it up to fate. مونږ دا په بخت پرېښودو. مونږ دا په بخت پرېښودو. I got to go. ما لره تله دي. ما لره تله دي. I am happy too. زه هم خوشحاله یم. زه هم خوشحاله یم. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.